باندې نظم لیکم خپل زړو زړو خیالات باندې نظم لیکم ملګر زوم د یو حسن تلقام او توخ زوم د راتي تابعدار ما توخ زوم د راتي تابعدار ما ملګر زوم ملګر زوم د یو حسن تلقام او ما د خپل زړه ملي کندا مې عادت کړې د ملګر ما هم په توخ کې محبت کړې د محبت بهر لار کی ګرځېدلې ما د محبت بهر لار کی ګرځېدلې یو دې کړي دې در دې دې شړې دې یو د خپل خپلوان په نظر کې ګل انګار و دو پدې خبر عالم نو وې تار و دو مای په سر د ټول جهان سره دې رښ کړې دې ملګر ما هم په سوال کې محبت کړې دې په دې یو څه راکې پکې باندې کړې دوار دیو سرخی اخی وادی کړي یو د محمد مدمر ارادي کړي وي افسوس چې وخت را سره دی یا قداري وکړه زمون د دوارو کې له دوه کې پایو د وخت دما د محمد د مغاوت کړي یو بلګر ما هم په وخت کې محمد او داسي شي کوم نه پزان نه په جهان مزو داسي شي کوم نه پزان نه په جهان مزو د یار دیدن په سي بهر وخت روان مزو رفیق به هم ملګرو ما هم په سوال کې محبت کړی.